أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من الشهيد صوبت خان الصدورشتي بمراسم بدي بلوس پشتون قومي جرگتي ناسو دیرو قدرمنو عزتمنو مشرانو زوانانو علماءو سیاسی قبائلی مشرانو اللہ باقت دا صحبت خان و کورنی تا صبر جمیل و نصیب کی او لداش پیش زخه کومونه سبق اخلي او دداشي مزید پیش زخه دا کوم را ګرځول د پاره جرګې کی ناس کی کوي او کوشش کوي چې دا حالات بیا پر مخ نشي راغلي یوه سمه صدای ده تاسو ته معلومه ده چې امریکا کې یو پولیس والا را ولاړ شو یو سیاهخوار تور پوستی امریکن یې په یو ناروا طریقه مړ کړ پر دې باندې ټوله امریکا راووته خپل شهرونه مات کړل خپل سټورونه مات کړل سرکار د پولیس ګاډیانې وسوځلې حتی کې یعنی که پر امریکا باندې چاینا یا روس حمله کړې وای دون معاشي نقصان به نه و رسېدلی لکه پر دا یوه ناجایز قتل باندې چې بیا د خلکو د رد عمل په نتیجه کې د امریکې فوج د امریکې پولیس حتی کې د امریکې پرزیډنټ دا نه اوس راغلی دی هغه ورځ د هغه تور پوستي و بچیو مخ ته پر اوپن روډ باندې ګټنې ادوی وې ګټنې ټیک دیې تھے ګونډه لګول کې وه ټول فوج یې وه عوام ته ګونډه ولګوله ټول پولیس یې وه عوام ته ګونډه ولګوله لیکن لبت قسمت ہے خود دلتا مجھوے آئے ہیں چی ملک خدا داد پاکستان چی دری آویا کالا کردی مجھا ازاد سویو چی کم امرز دخموش ازاد سویو زمر دا عوام پا مغزی کی دا فوج گونڈا لگون دیگا ابل ورځ ماته یو چا نن سبا پر د موبایل باندې هغه لږي نو هغه ماته یو هغه راستولی و چې دا قائد اعظم یو ډېره لویه غلطي کړې وه ما څه شي ده په یو هغه کې راستول و بل غلطي یې دا کړې وه چې د ډي ایچ ای پر مځکه پاکستان جوړ کړی دلته د قبایلو مځکه نشته او موږ چونکې داران یو ښه چونکې داران له انګرېز په وخت کې موږ چونکې داري کوله د مغولو په وخت کې موږ چونکې داري کوله او چې پاکستان جوړ شو او موږ دا ویل چې موږ آزاد کړو د هر چا خپل حدود معلوم دي د هر چا خپلې سیمې معلومې دي بدیو بدرنګیو جیلونو وهل کوټل چونکې داري کوو کوو لیکن بل ورځ یو راز پر مځکه ودرې چې څو زره څو سوه اکړه دلته زه پلانۍ کار جوړ پلانۍ شی جوړ عزیزانو دا پېښې روانې دي او پر مخ به مو کړشي او پر مخ به ډېرې ژي او که د دې مخنیوی موږ نه وکړو د دې مخنیوی چې ما هر څومره سوچ پر وکړي چونکه دلته
بدا مسئلے پہ اسمبلی کے حل کے دے دا عوام منتخب نمائندگان بدا مسئلے حل کولے اگر دا پسند و ناپسند پر بنیاد بائندے سلیکٹڈ خلق چھ دوی تو قابل قبول وی دوی چھ ہر سور ولی کی اگر گتر لگی ہاگا پر انجینئر طریقہ پر دو نمبری اسمبلی اتراوستا آگا نشی رکھے دا گنجان جی بلا خواہ تدلتا دا اشارہ اسوا چھے سلیکٹڈ سرداران نوشستا اسمبلی ام سلیکٹڈ سی او قبائلی او مشارات دا ہم سلیکٹڈ سی نو د کوم بدغه حالات دا سلیکٹڈ اسمبلی هم له دې کنټ جوړه او دا سلیکٹڈ سردار هم له دې کنټ جوړه تاسو ته معلوم دي چې سپینډر خلک ناشته مشران ناشته شای جرګه کې دا پر سیوي کې د ټول بلوچ او پښتون مسلې د قبیله قدم زکو کده قتل وکد هرڅو دا دا د شوی میلا شکړی اوس خاص نه د غویو د شو د دې هلته به د پښتون او د بلوچ قومي مشران راتلل د خپل قومي مسلې بیا کول بیا به پر پټوندو باندې کېده چې له پنجاب سره به کوم مسلې د دې صوبې غل پنجاب سره یا د پنجاب له دې صوبې سره په دې پورتمنډرو باندې با دا جرګه کېده زوس په دې نه پوهېږم چې دوی غواړي چې دا دوی چې مقتدر قوتونه ورته وایي دا غواړي چې دا کمی پیش سی سوی دی دا پیش سی موش یو بل سرکو زه خود دیتا نگورم سی دا چوک سرکوی زه وشای تا گورم سی دا چوک پکی یو کول والا دی یو حاق کوتونی دی سی چوک پکی او کم غلط کارون سی پرکی و دا تا تحفوز ورکی پدیز ما ولا کسر کلاسو نو موږ مجبور اوسو چې دا مجلسونه چونکې له قبایلي نظامه څخه به موږ سیاست ته تلو جمهوریت ته به تلو جمهوري طریقې به فیصلې په پارلمان کې کېدې بیا به هغه امپلیمنټ کېده بیوروکراسي به پر هغه باندې عمل درآمد کاوه لیکن دا ټول شان یې له منځه یوړل ځکه بیرته ضرورت پیدا شو زخ پر دا وې چې موږ په لو د بلوچ او پښتون موږ خدا خیال دي چې موږ پر د نوې کلی کې دا حال دی چونکی دا حالت دلته اوسیدونکو خلکو ته معلوم دی لیکن دغه حالت په لور لای کې هم دی تاسو ته معلوم دی سوچ په مخکمال ته جرګه کوي دا حالت په ژوب کې هم دی دا حالت په کلاسپلا کې هم دی دا حالت د قدرت له خوا نه دی راغلی دا حالت دلته دا خلکو دا مقتدر حلقې چې دي دا ملک نظام چې چلی د دې جوړ شوي دي د دوی جوړ کړي دي نو دا حالت په ټولې ضلعو کې دی او سره د ټول پر بلوچ وطن کې دا حالت تر سوی حکومت کې چې زموږ حکومت و زه خپله په حکومت کې ناست وم او که زما ماخیا کې ریکارډ راواخلې ما به ګر تکرارونه د خپل حکومت خلاف کړي سردار اخترجان منګل په اپوزیشن کې وو یو ورځ پر گوادر باندې مجلس راغی نو پر هغه باندې اخترجان
مجلس وکي د د تقریر بعد ما ورته وویل ما ورته وویل یو وخت داسې را روان دی چې د ګوادر به په خاردار تار کې بند کې ګیټ به پر ولګوي لکه دلته چې کیمپ ته موږ ځو پاس غواړي پوښتنه غواړي چیکینګ کوي پلانه کوي کله یې لکوي څوک کله یې نه یې لکوي نو ما ورته وویل دا خپل ګوادر ته چې ته ځې باقاعده به ته یو پاس جوړوې خدای خبره هغه به چینایان در جوړوي خوجان به در جوړوي څوک به در جوړوي او بیا به ته دا ګوادر ته ځې او دننه به یا د چا فاتحه کوې یا به جلسه کوې یا به څه شي هغه هغه دی هغه فینس پر شروع دی بله خوا ته یې دلته فینس ولګوئ په ټول بارډر باندې بیا چې دا ښار ته ورشي هغه بل ورځ د آی جي دفتر مخ ته تېرېدم یاره چې نوی نوی تقریبا شل پنځه ویشت فوټه جګ دیوالې والې دي بیا یې زړه نه دی په سوړ سوی بیا لوړ خاردار تارونه پر لګولي دي بیا د آی جی ایف سي دفتر ته ورشي کنټ خو نو مشورو پوه شوې دا د ښه سیویلایزډ قومو نشانې نه دي دا موږ د بربریت او د حیوانیت په خاطر وایي یورپ اتویس یا درس ملکونه چې مخکې دله جلاو سره یو شو په منځ کې ویزې او پاسپورټ او بیریرز او هر څه ختم زه لاړم په دا ټول یورپ کې وګرځېدم په درو څلور ملکونو کې به تر شوی وم په دې به نه وم خبر له ملګري به م پوښتنه وکړم ما بل اوس چیرې یو ده به په پلاني مو دا ته ازادي وی دا آزاد ملکونه دي ابل ورځم پر دا فیسبوک کاته یعنی یو داسې د یورپ د درو ملکو یو داسې بارډر راغلی دی چې خالي کله پر دا روډ چې ژړې پټۍ لګوي دارنګه ژړې پټۍ لګول کوي چې دې خوا ته ناروې د دې خوا ته پلانۍ دي دې خوا ته پلانۍ ملک دي د درو ملکو بارډر خالي په لیکو د کستن پر هغه ځای باندې یو ټیبل ایښی وی میز ایښی وی درې کونجه میز د میز پر یو سایډ کې د هغه ملک نه سړی ناست و شهري ناست و چای کولې کم پرته پروت بل کونج باندې دا بل ملک شهري ناست و چای کولې دا بل ملک شهري پر دا بل کونج ناست یعنی په درو ملکو کې خلک ناست دي د درو ملکو خلک ناست دي پر یو ټیبل چای کوي دا ته ازادي وي دا څنګه ازادي ده چې ته له چمنه راځې ته له ژوبه راځې لس ځایه پنځلس ځایه یوه ایجنسۍ نه ده لیویز دی پولیس دی کسټم دی ایف سي ده فلانه ده کیدر سیاره یو کیدر جاره یو بابا موږ دا ملک د دې دپاره جوړ کړی یو چې لس ځایه به زه در ما دروي ما یو ورځ آی جی ایف سي ته وویل ډېر مخکې ما ورته وویل چې بوسنیا او دغه په هغه کې چې دا جنګ وسوي او کریسچن او مسلم ځله جلا شو نو داسې خپل خپلو علاقو ته تلو نو خپله یورپین خو ګرده کډه په یو موټر کې ځایېږي نو اوس له یو جنګزده علاقې څخه یو فیملي را روانه ده سپینسرې ده سپینږیرې دي بچان دي نیکه دی انا ده موټر کې سپاره دي نو له یوه څخه ملک را وځي بل ملک ته ځي آیا د اوسپینې شان پراته دي او یو د یونایټډ نیشن فوجي ولاړ دي مشین ورسره دی نو نفسیاتی اثر کوي پر انسان باندې چې یاره له هغه جنګه له کلاشینکوف له دې را روان یم دلته بیا بل فوجي ولاړ دی لیکن هغه ته داسې ټریننګ ورکړی چې دا فوجي به څنګه چې د موټر والا ښه خلاصه کړه ده به یو داسې ګپه ورته وکړه چې هغه به ټول وخندل په دا دوه درې منټ کې به داسې د دوستۍ ماحول سره جوړ کړي
چې د دې ګاډۍ ټوټل چک اپ یو کې کاغذان به مو قتل هر څه به وکړ لیکن چې دا ګاډۍ سی به اجازه ورکړي تر بسو نو دا بچانو به لاس راوېست تر دا ششو و دې فوجي ته به لاس ورسولو دا وی ټریننګ دا وی فوجا زموږ ملک آزادی خو موږ ملک دا وخت ملک نه دی دا چوریاګر دی زموږ محافظین چې دی هغه په پنجرو کې ناست دي هر ځای